السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله الله تعالى دي مسجد النبوي سعادة نصيب كزراغ لنطلتا وبدبختانا جي زمون بحيوات كي بيا يولوي غميزة دا بمختلف ولايتونو كي بغلان شو دي خواتا نور ولايتون شمال كي وستخار دي اكثر شمال ولايتون دي نو زب او بختبو دريگا جي بشخيه زه دلته مسجد نبوي کې ما زه دعاګانې کوم خپل هیوادوالو ته شهیدانو ته همدارنګه زخمیانو ته الله تعالی عاجل روغتیا ورکړي باور وکړي د سفر ته خوشحالي کو الحمدلله الله دې بیا موږ راولي الله تاسو هم راولي خو که درته ووایم زړه مو هلته دی نو انشاءالله ملګري شته ټیم شته دی قمر بنسټ که شپه وي او که ورځ وي همکاران به ځان رسوي او زما غوښتنه تاسو نه دا ده چې زه به هم درته دعا کوم او ستاسو ټولو لخوا به رسول الله صلی الله علیه وسلم ته سلام هم وکړم خو تاسو زموږ یو غوښتنه دا ومنئ چې راځئ په دغه حالاتو کې خپلو هیوادوالو ته شا ودرېږو باور وکړئ ډېره مشکل یې چې کور دې ړنګ شي اولادونه یا د کور غړي دي آزادې فامیل دي خدای ناخواسته در څخه اوبه یوسي او بیا په کور کې دومره څه نه یې چې تیا باقیمندو ته ورکړي دا ډېره مشکل یې که موږ د یوې لحظې لپاره خپل په دې ګریوان کې فکر وکړو واقعا سړی دردیږي نو زما غوښتنه تاسو خو ده وبخښئ چې د ترکیان خویندې دې خو راځه لږ نو زما غوښتنه له تاسو څخه دا ده راځئ ډسکرپشن کې نمبر به درته وي موږ سره اړیکه کې شي انشاءالله ملګري ورغلي دي که دوی ته چېرته خیمو ته ضرورت وي خیمې واخلو یا که فرض کړه خیمو ته نور خوراکي مواد یا مثلا کورونه جوړولي هر هغه شی چې انشاءالله دوی ته به کوو خو ستاسو د مرستې نه بغیر دا هېڅ امکان نه لري نو که چېرته غواړي مرسته وکړي خصوصا ځینې ورونه دي تجارانونه دي هغې غواړي خیمې واخلي یا مثلا خوراکي توکي واخلي یا همدارنګه یو دوه کوره یا درې کوره په غاړه واخلي انشاءالله موږ خدمت کې وو فقط دغه واټسپ نمبر درته ښکاري په ده باندې موږ سره اړیکه شي انشاءالله اجر شته دی یو خدا دی چې هغه همدردي او همدلي لکه مخکې تاسو اکثره په ورونو په پکتیکا کې هغه شوي وو زلزله شوي وه د شمال ورونو مثال د مزار یا د جنوب ورونو یا دغه د شرق ورونو ټول سره یو چیغ او یو درد وو نو اوس چې په بغلان یا مثلا په قندوز یا په تخار راځي موږ تاسو سره پورته شو دا هېڅ موږ ستاسو وینه او موږ ستاسو هر څه یو دی نو اوس هم باید یو بل ته لاسونه ورکړو او په دغه ستر غم کې ځان سره شریک وګڼو دعا به دا کوم چې الله تعالی یې باقي زموږ ستاسو په دې هېواد باندې په دې ملک باندې آینده کې داسې غمیزه نه راولي ویډیو د سره خبره کې شکر ټول هغه زموږ مرسته کوونکو ورونو خویندو ته ورسېږي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.